د انشقاق مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 84 سوره ده په مکې معظمې کې را نازله شوې ده. 25 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. اذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. کله چې آسمان څیرې کړای شي او د خپل پروردګار امر عملی کړي او د هغه حق هم دا دی چې د خپل پروردګار امر ومني، او کله چې ځمکه وغوړوله شي او څه چې په هغې کې دننه دي هغه د باندې وغورځوي تشه کړای شي او د خپل پروردګار امر په ځای کړي او د هغې سره همدا ښایي چې هغه عملي کړي، هله به حقایق برملا شي. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. انسانا بشکه په هغه لاره کې چې ته د پروردګار لوري ته ورتلونکی ډېرې ستونزې ګالي او د کار په پای کې له هغه سره یو ځای کیدونکی. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. بیا چې د چا عمل نامه هغه ته مخامخ په ښي لاس کې ورکړل شي له هغه نه اسانه او ژر حساب اخیستل کیږي او هغه به د خپلو کسانو لوري ته خوښ په خندا ورستنیږي. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. پاتې شو هغه څوک چې عمل نامه یې وروسته د شا لخوا ورکړی شي نو هغه به ژر مرګ وغواړي او د بلو لمبو اور کې به وغورځېږي. إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور. بېشکه په دنیا کې هغه په خپله کورنۍ کې بې اندېښنې او خوشحاله و. هغه انګېرلې وه چې زموږ خواته بیا ورګرځېدونکی نه دی. بلى إن ربه كان به بصيرا. او بېشکه د هغه پروردګار د هغه ټولې کړنې لیدلې. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق. نو نه ده داسې زه د ماښام په سوروالي قسم خورم او په شپه او څه چې هغې راغونډ کړي دي او په سپوږمۍ چې کله پوره بشپړه شي تاسې به ارومرو پړاو په پړاو له یو حالت نه بل حالت ته تېرېدونکي روان یئ. فما لهم لا يؤمنون. بیا په دې خلکو څه شوي دي چې ایمان نه راوړي؟ د انشقاق مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 84 سوره ده په مکې معظمې کې را نازله شوې ده. 25 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 21 آیت څخه اورئ. د دې آیت په اورېدلو سره یوه د تلاوت سجده واجبه کیږي. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. او کله چې قرآن دوی ته لوستل کیږي نو سجده نه کوي. بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون. بلکې دا کافران خو د دې پر خلاف دروغ ګڼي. داسې حال کې څه چې دوی په خپلو عمل نامو کې راغونډوي الله په هغو ښه پوهیږي. فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. نو له دې عمله دوی ته د دردونکي عذاب زیری ورکړه. البته کوم کسانو چې ایمان راوړی دی او چا چې ښه عملونه کړي دي د هغو لپاره هیڅ پای ته نه رسېدونکی ثواب دی.